السلام علیکم مرګل څنګه ښه برابر مرګل نن تاسو ته مونږ ډیره حیرانون کې ویډیو جوړو اکثر مرګل مونږ نه پوښتنه کې تاسو یو دوه کال نه یوټیوب کې کار کوي نه یوټیوب چا جوړ کړی یوټیوب فاونډر څوک دی بالکل یوټیوب فاونډر شته هغه درې کسان دی یوټیوب فاونډر یو کس نامه ده جاوید کریم او دویم نمبر باندې چیټ هرلی او دریم نمبر باندې سټیو بالکل راځي یوټیوب ګوګل نه د درو کسانو جوړ کړی دی په ګوګل باندې په 2006 کې او 1.6 بلین ډالر باندې دا ګوګل د دغو درو کسانو نه اخیستی دی او دې کې اول نمبر باندې حکم دی جاوید کریم د هغوی 3M کمپنی کې او ریسرچ کار کول او دا 1979 کی پیدا شو اور دی ایج 42 اور نیشنلٹی امریکن جرمن اور پیرنٹس نعیم الکریم اور ایجوکیشن یونیورسٹی آف الینوئی نے دا ایجوکیشن یعنی بیچلر ڈگری یونیورسٹی آف الینوئی نے حاصل کریا اور دا دی یوٹیوب فاؤنڈر دا دام دی دا مشهور یوټیوب فاونډر نه بخال کور دی دویم نمبر باندې چیټ هرلی او دا د دویم نمبر څو کوم فاونډر دی یوټیوب جنوري او 24 جنوري 1977 کې دا پیدا شو او پنسلوینیا انډیا یونیورسټي اف پنسلوینیا نه د بی اے کړی دا اکوپیشن ویب ماسټر بزنس مین دا او دریم نمبر باندې حکم دا سٹیف اگست 25 او 1978 کې دا پیدا شو ایج 43 او دی تعلق تایوان او نیشنلٹی تایوانیز امریکن او یونیورسٹی آف الینوئز نا دی سافٹ ویئر انجینئرنگ کړو ہے دین روا یوٹیوب 2005 کے رجسٹر شو او ای دی اوا ویڈیو بتا جو ہم تا تو 23 اپریل 2005 کی شیئر شو دا 14 فروری 2005 یوٹیوب ڈومین نیم رجسٹر شو دا جو کوم ویب سائٹ می ایٹ دا جو دا ویڈیو بولا سٹیم پہ شروع کی دا بتا سو گرے دا جاوید کریم چکما کڑیوا اچوڑیا گھر کے او رسته هاتیو او دا کسی دا ویډیو دا یوټیوب اوله ویډیو وا تاسو په یوټیوب کې سرچ کول شئ جاوید کوم یوټیوب چینل دی اول ویډیو کو ویډیو پکې پراته دا نه بالکل مرګل دا انفارمیشن وو یوټیوب باره کې کو واښو یې می زموږ چینل سبسکرایب کې خپل پښتون رسته شیر کې او د یوټیوب په لسی هم دې ته خبرې کوم یوټیوب تتا سوچ رہا جائے 1000 سبسکرائبر اور 240,000 منٹ واچ ٹائم دس کلا تاسو پورشی یوٹیوب تاستا تاسو بے پین کوڈ تے اپلائی کلر سے کلا پین کوڈ تاستا رو رسی کی یو لیٹر و تاستا رشائی کی پل کوڈ یا تاسو پکی ہوئے نہ تاسو وہ گوگل ایڈسن حکم ویریفائی شی آج کل تاسو ویریفائی شی نہ بالکل یوٹیوب تنخواہ بتاستا چلان شی کچا ہم یقین نہ ورزی نہ بالکل تاسو بلاٹ سے گوگل کروم تھا یعنی کروم براؤزر ته بلاړ شئ هلته کې به تاسو سرچ کې یوټیوب فاونډر څنګه سرچ کې تاسو ته به چیټ هرلی جاوید کریم او سٹیف دا ټولې رابطه راوړي ویب سایټ یې بې ته راوړي د یوټیوب چینل سیز غایو کړي وي دی یوټیوب دپاره څه کارونه کړي او څنګه طریقې سره یوټیوب خرچ کړی دی دا ټول سیسټم به تاسو ته راوړي نه بالکل تاسو لیدلی شئ